نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طاسيم تلك آيات الكتاب المبين صدق الله العظيم سورة الشعراء نلسم پارا اولنی آیاتون دی سورت تا سورت الشعراء ویلشی زکچی دی سورت پا آخر کی دا شاعران و ذکر دی چی شعراء اکثر گمراہ او بیلاری وی دا دی پا بنا دا دی سورت نم سورت الشعراء سورت الشعراء دا مکی سورت دی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا ہجرت اولان دی نازل شوی پا مکی سورتن کی عموماً درے قسم مضامین ذکر کی گی توحید رسالت و اخیرت اللہ یو دی اس قسم شریک نلل رسالت دا اللہ پاک دا طرفنا دا انسانان دا ہدایت دا پارا سکسان منتخب شوی دی اغیت پیغمبران ویلی شی تمام پیغمبران دا اللہ پاک رشتونی دی اولنی پیغمبر حضرت آدم علیہ السلام دی او اخیرنی پیغمبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی ددن رستو بل حس قسم پیغمبر راتلو والا نشتا طول پیغمبران دا ہر قسم گناہم پاک اللہ رب العالمین ساتلی او دریم مضمون پا مکی صورتن کی اخیرت ذکر کی چی دا مرگ نباد زندگی حق دا قبر دی حساب کتاب دی جنت دوزخ دی پوری صراط دی دا حق دی کافران تن انکار دی دا صورت پہ اعتبار دا ترتیب قرآن سر اشپکیشتم دی او دا نزول پہ لحاظ سر اوصل ویختم نمبر نازل دی پہ دی صورت کی یولس رکوعات 220 آیاتون دی پہ دی صورت کی 1300 اوصل ویخ کلمی دی پنززر اشپک سوا 9 حروف دی دا دی صورت دا مخ کی صورت سر ربط او مناسبت دا دی چی دا مخ کی صورت پا آخر کی نبی علیہ السلام تا تسلی بیان شوا او دا دی صورت پا شروع کی اللہ نبی علیہ السلام لتسلی ورکی یا دا مخ کی صورت پا شروع کی صداقت دا قرآن ذکر شو او دا دی صورت پا شروع کی ہم صداقت دا قرآن ذکر کی گی یا دا مخ کی صورت پا آخرہ کی دا کافران و مجرمان و عذاب او نتیجہ ذکر شوا او دا دی صورت پا آخرہ کی دا مجرمان و کافران و نتیجہ اللہ پاک ذکر کی نو دے دا مخ کی صورت سر ربط او مناسبت او تعلق دی پا دی صورت کی دا گنو پیغمبران و واقعات پا اللہ پاک ذکر کی لکہ دا موسیٰ علیہ السلام واقعا او دا ابراہیم علیہ السلام واقعا دا نوح علیہ السلام واقعا دا حود علیہ السلام دا صالح علیہ السلام دا لوط علیہ السلام دا شعیب علیہ السلام او دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حالات دا بمختصر پا دی صورت اللہ پاک ذکر کیا دا دی صورت اولنے رکو کہ اللہ پاک دا قرآن کریم صداقت ذکر کئی چی دا کم آیاتون تاسو تلستل شی دا دا یو واضح کتاب آیاتون دی چی آغا دا حق او دا باطل تمیز کی جدا کول کی بل نبی علیہ السلام تا اللہ پاک تسلی ورکی نبی علیہ السلام با کافران تر دین دعوت ورکو مشرکان دا مکی تا مکی زندگی کی دا صورت نازل دی ندی کافرانو با انکار کو نبی علیہ السلام پر دیر زیاد خفکی دو
الله پاک نبی علیہ السلام ته تسلی ورکړي چې دې کافرانو په ایمان نه راوړلو باندې ته ځان ته تکلیف ولې ورکړي ته خپل غاړه خلاصوه او نور دا مشرکان دي کله دې قسمت کې وی ایمان راوړل خورو او کني نو ته خپه کېږه او بیا الله پاک فرمایي کچره منګه غوښتي وي نو په دې باندې به منګه داسې دلیل او داسې معجزات نازله کړي وي د اسمان نه چې دې په مجبوره منلې چې ایمان راوړي لیکن ایمان او اسلام دا د زور شي نه ایمان راوړل دا د انسان په خوخه کړه وړي او کنه وړي د دې وجه قران کریم کې الله پاک فرمایي من شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر دا چا چې خوخي ایمان دې راوړي او دا چا چې خوخي کفر دې اختیار کړي نو ایمان اختیار اول دا د الله رب العالمین د طرف اختیار دی د دې وجه جنت او جهنم دی چا چې په خپل خوخه ایمان راوړو جنت ته بس او چا چې په خپل خوخه ایمان راوړو جهنم ته بس ایمان باندې الله څوک مجبور کوي نه ته په خپکیګه ما خپل دعوت چلاو او بل د کافرانو د قران کریم سره معاملې ذکر کیږي کله چې دی کافرانو ته د قران آیت ذکر شي دې ته نه مخواړي دی ورپسې ټوکی شروع کی نو الله فرمایي چې دې ته به د ټوکو بدل ډیر زر ملو شي او بیا الله پاک د خپل توحید دلیل ذکر کوي چې دې زمکه ته دې وګوري په دې زمکه باندې څومره مزیدار د پیدې سيزونه منګه پیدا کړی د زمکه نه خيسته بوټي خيسته میوجات انسانانو د پیدې د پاره منګه پیدا کړو نو په دې د عبرت حاصل کی لیکن دا دومره ناپوهه دي چې دا الله د توحید دلایل اوري لیکن دی بیا ایمان نه وروړي خدا دې ګوریات ساتي الله غالب دی کافر ته سزا ورکی بچ کی دي ته نشي او الله رحیم ذات دی فورا انسان ته سزا نه ورکی رحم کوي په دنیا کې نو الله رب العالمین فرمایي بسم الله الرحمن الرحیم شروع کو په برکت دنم د الله جام مهربان دی او خاص مهربان دی تواسیم میم الله پیږي په معنا د دې حروف باندې د حروف مقطعات دي د دې معنا الله نه الهو بل چاته معلومه نه ده تلک آیات الكتاب المبین دا آیاتنا دا کتاب دی چاغه اظهار کی فرق را ولی په مابین د حق او د باطل کی لعلک شاید چته پیغمبر علیہ السلام باغع نفسک تکلیف ورکې خپل ځان ته د صد وجنه چې د ایمان نه وروړي دا کافران الله یکونو مؤمنین دا چې دین دی ایمان وروړونکي ان شان ننزل عليهم من السماء آیه کجر من اوغواړو من بنازل کد اسماننا آیه یو معجزه فظلت اعناقهم پس وبغرزی ستون د دې کافرانو لها دې معجزیتا خاضعين کتا دې تبدی منقاد او تابعدار شي ایمان بروړي لیکن ایمان نوړل دا په زور نکېږي وما ياتيهم من ذكر من الرحمن محدث او نرازي دویتا من ذکر د قرآننا من ذکر قرآن من الرحمن د رحمان ذاتنا محدث سنوی احکامات الا كانوا عنه معرضين مگر دوی دی باغی بس داغین اعراض کون کی قرآن نازلی کی دیتے نمخ اڑی دری عادت داغی فقد کذبوا فتاقی سردی کافران تکذیب کو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فسیاتیم بزرد چرا بشدی کافران تا انباء ما کانو به یستاجعون انجام او سزا داغی چی دی باغی پس ٹوکی کوي اولم يروا دین ګوري للارض دزمکتا کمن بتنا فيها سمردیر منظر غن کړي دی په دزمکه کې من کل زوج کریم د هر قسم خيسته نعمتونو د نباتات د بوټونا قسم بوټي په دزمکه پیدا کړي ان فی ذلک الآیه یقینا پدی پیدا کولو د دې بوټونو د دزمکه کې لآیت خامخا دلیل د الله د یو والدی وما كان اکثر المؤمنین او نه اکثر د کافران ایمان نوړونکي وان ربک یقینا استرب چری
لهو العزیز الرحیم خامخا غالب و رحم کون کے ذات تی. وآخر دعوانا الحمدللہ.